الاسلام مخکې هغې ته به یثرب ویل. یثرب عام یو ځای عامه یوه خاوره وه، خو چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغې سره دغه ښار د هغې سره مناسب نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. العدل خلق كريم وصفة عظيمة جليلة محبوبة إلى النفوس، تبعث الأمل لدى المظلومين ويحسب له الظالمين ألف حساب. فالعدل يعيد الأمر إلى نصابها وبها تؤدي الحقوق إلى أصحابها، به يسعد الناس وتستقيم الحياة. ما وجد العدل في قوم سعدوا وما فقد الآخرين شاقوا. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: إن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية التي سرقت، فقالوا: ومن يكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالوا: ومن يجتري عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشفع في حد من حدود الله؟ ثم قام فاختطب ثم قال: إنما هلك الذين قبلكم إنهم كانوا إذا سرق فيهم شريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. وإيام الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يديها. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان لرجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم حق فأغلظ له فهم به رسول الله، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لصاحب الحق مقالا. فقال لهم: اشتروا له سنا فأعطوه إياه، فقال: إنا لا نجد إلا سنا هو خيرا من سنا. قال: فاشتروه فأعطوه إياه من خيركم أو من خير أحسنكم قضاء. متفق عليه. محترم حاضرین، موږ او تاسو چې د مجلس ته راغلي او د مجلس کې ځان شریک کړی، دلته چې نه کومې پیسې تقسیمېږي او نه دلته کوم صدقات تقسیمېږي او نه دلته څوک چاته چې خرج ورکوي انداسې او یا نه څوک چاته داسې مفت مال ورکوي. دلته چې موږ او تاسو راغلي، دلته د خوږ نبي علیه السلام د میراث د اخیستلو دپاره راغلي. د هغه چا د میراث تقسیمېږي په دې ځای کې چې کوم سړي زموږ او ستاسو دپاره به شپه ورځ الله ته په سجده پروت و. نن تاسو ته د هغه پیغمبر حدیثونه دلته خلک وایي او د هغه پیغمبر ویناګانې اورئ چې کوم پیغمبر زما او ستا دپاره خپل غاښونه شهید کړي. عمار رضی الله عنه د هغې خپله مور یاسر رضی الله عنه چې د عمر رضی الله عنه پلار د دې دین دپاره یې خپل ځانونه شهیدان کړي. د هغې مور سمیه رضی الله عنها په اسلام کې اولنۍ شهید هغه وه او هغې د دې دین دپاره دا خپل ځانونه قربان کړي. د هغوی د پورته دومره ضرورت دی چې دا دومره تکلیفونه تېري. خدای زما او ستا غم خوړه او ما تا چې دی که لارې د خپل د کوټې په کونج کې د خپل بچی سره د خپلې ښځې سره خوا کې ناست د پیغمبر حدیث دي د ځمکې تل ته ښکته کېږي، د الله کتاب باندې د خلک قدمونه دي، خو ما او تا مسلمان په نامه مسلمانان یې الحمدلله مسلمان یم، شرم هم نه راځي. په دې الحمدلله باندې شرم نه راځي چې د خلکو مخکې کېنو ما الحمدلله مسلمان یم. دا زما او ستا ایمان خو څوک په ګرم بازار کې په تورو کتابو نه اخلي. په دې مسلمانۍ ته جنت ته ځي.
ویا یو مثال یو کدا د زموږ شیخ صاحب چې موږ ترجمه ورسره کوله نو هغه به ویلي کدا د فور تی دومره پستی اوس به دا ټولې ګیدړان خوړل دا جنت ته تل دا ګیدړ کار نه دی جنت چې دی الهي العالمین خلق ځوانان ګوري یا هغه خلق ګوري چې څوک د الله په دین باندې ځان قرباني څوک د پیغمبر په سنت باندې ځان قرباني څوک د پیغمبر حدیث د حدیث په هغه ته خبره وي د پیغمبر د خبرې په مقابل کې د هیڅ خبرې ته ور نه کیږي ما تا چې په مجلس کې ناس چې تمام ورځ یو ټوکر مار راځي یو ټوکر درته وایي خو ته مثال وکړي د پیغمبر یو حدیث هم زارم تر کوي اسمان نه باندې موږ اسمان را باندې تنګ شي دا می ایمان دی دا ډیرانی ایمان دی ډیرانی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عدالت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په وخت کې او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د عدالت په خبره کورنۍ کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عدالت يهودي او د مسلمان سره چلو چې د يهودي سره به کوم سکال او د مسلمان سره به څه کول د مسلمان او د يهودي پر دې هیڅ کله نه کړی دی یو عادل قائد دی دی یو عادل بادشاہ و هغه پلاس کار شو کولای شي چې يهودي سره او مسلمان پریږدي خو نه دا عدالت نه دی هغه په خپل لور او د پردیو بچو په منځ کې فرق نه کوي هغه بچی د ګوانډي او د ورور په منځ کې فرق نه کوي هغه به د تروزوي او د تیمور په منځ کې فرق نه کوي دا هغه بچی د رئیس جمهور او د جران د ویډ په منځ کې فرق نه کوي رسم او تا د کېله دا مې د تروزوي د باید دې شپه کوم ورته خبر به چې چلته دي خپینه ونی سي د جهنم د ورکړ کوم دا تروزوي اوسره ولې د باندې خلاص د دې تروزوي په باره کې چې نه خطه په نه حق باندې ورسره د تروزوي خبره د حق علی کوم د پیغام د الله حدود سمجه تملیږي هغه باندې شرمېږي او د تروزوي باندې شرمېږي دا تروزوي باندې کې د پیغمبر حدیث وکړي الله جل جلاله فرمایي اے کسان چې ایمان راوړل دي تاسو قوي ودرېږئ د الله د رضا لپاره او بیان وکړئ د الله د رضا لپاره په عدل او انصاف باندې څنګه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عدل کړو هغه موږ ته امر کې چاندې عدل وکړو د خپل او د فردي په منځ کې به هیڅ فرق نه کوي په اسلام کې د خپل او د فردي هیڅ فرق نشته ابو جهل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قومي بلال د حبشي او غلام سلمان فارسی د کوم ځای خالد بن ولید د سوریه خو بلال حبشي رضی الله عنه دا هغه چې کله ملکیږي دا به جنازې ته چې دې سره مهربان او یا زر ملائکه د اسمان نه راکته کیږي ابو جهل مرداري بلال نبی علیه الصلاۃ والسلام دا نه چې ابو جهل زما قومي دی او بلال یو غلام دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د هغه د خپل او د پردي په منځ کې هیڅ فرق نه کوي فرق په ایمان او مسلمانۍ باندې کوي چې چا کې ایمان شته او چا کې نشته څوک بي دینه ده څوک دیندار ده الله جل جلاله وایي اے هغه کسان چې تاسو ایمان راوړل دي تاسو د الله د رضا لپاره ګواهي کوئ او په انصاف باندې کوئ نه انصافي به هیڅ نه کوي که د ورور یو بل چا سره باسو په یو حق په یو شي باندې لانجه وایي یو مسله وایي او خو په دې چې دا حق د بل انسان دی د بل څه نه کوي چې د خپل نور په باره کې فیصله وکړي نن خو به دا فیصله وکړي سبا به خپل وغځي مړ بشي لوی خالص سره چې محکیږي هغه ته څه جواب ورکړي الله ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى وتاسو کینه کې وانه چی کینه به سره نه کې کدی یو يهودي او د مسلمان په منځ کې ویلانجي وي ته به د يهودي سره کینه نه کې په دې خاطر باندې کړه حق يهودي دا وي يهودي د سپاس وي حسد او کینه ما په عدل او انصاف کې نه کې چا سره چې زه ته چې راځه دا مکافر د ورکی کړي مسلمان لپاره په فیصله وکړو مصدق دا مسلمان دی کدا مسلمان ولې د کافر حق نه ورکړي الله وتور پورا محترم حاضرین یو حقوق الله دی او بل حقوق العباد دي حقوق الله نماز روزه زکات حج دي ته حقوق الله وي حقوق العباد یو مسلمان شیطان ته سره دی یو بنده یو خدا که مسلمان او يهودي او کافر او عیسائی کار شي خو د بنده حق دی الهي العالمین خپل حق ته بخښه کو د بنده حق ور الهي العالمین چاته نه بخښي پیغمبر دې بخښي ما ته په پیغمبر چې پیغمبر د الهي العالمین ورته وی چې د پردې حق درته نه بخښي نو ما ته بخښي حقوق العباد الهي العالمین هیڅ چاته نه بخښي
د بنده حق وړاندې الهي العالمین چاته نه کوي مونږ دې ونه کوي الله نه مغفرت وړي کې دې شمه خود پردې حق دې چې وخوړ قیامت ورځ پورې بچي دې په دې دنیا کې مزاوي کې دې په دې دنیا کې ډېر خوشوان دې په پاوی دنیا کې د خیر نشته الله جل جلاله وی تاسو مکینه نه کوي دی يهود او نصارا وسره په حق او په باطل کې الله تعدلوا چې دې په منځ کې خپل کې انصاف ونه کوي الله وی اعدلوا تاسو انصاف وکړئ هو اقرب للتقوى دا انصاف داري دی باندې چې الله پاک انسان نږدې کیږي په تقوا باندې انسان چې الله جل جلاله ته نږدې کیږي په ظلم باندې الهي العالمین ته څوک نه نږدې کیږي الهي لا یو څوک وایي چې ځان لا ته نږدې شم نو هغه د خپل کور کې عدل وکړي هغه د خپلوانو کې عدل وکړي هغه د معاشري په خلکو کې عدل وکړي هغه د کلي د ولس په خلکو کې عدل وکړي هغه د ګاونډیانو سره عدل وکړي داسې نه چې ته به دا ښه عدل کوې چې ستا بچي دي سره کړي چرګان کړي او ستا ګاونډي دي د ولږې مړ کېږي ته به هم خوشحاله یې چې زه مسلمان یم جومات ته هم ځې الهي العالمین دا ستا د عمل مې په کار نه دی د ګاونډي په تا باندې حق هغه ادا کړی دی هغه مریض دی په شفاخانه کې پروت دی تا دې په کور کې چې داسې مهربانه سیډیانې لګولي ټول ورته ګاډي ټوکړې ورته وهي او ګاونډي دلته مړ کېږي دا ګاونډي حق ادا کړی دی هر انسان په بل انسان باندې پنځه حقونه دي چې مریض پوښتنې ته به یې رسوي که دښمن دي او چا پرنجر وکړه د هغې په جواب ورکړي چې جنازه چې مړ شو جنازې پسې به ځي او چې دعوت یې درته درکړي چې ته زما مېلمه یې ورځې به که غریب وي پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک که رئیس جمهور به ورته دعوت ورکړه هلته به او که یو دهقان به ورته ویل چې ته زما مېلمه یې دهقان کره به هغې داسې نه کوو چې مالدار ته به ورته او غریب ته به نه ورته خوب نبي علیه الصلاة والسلام مبارک به اول غریب ته رته بیا به مالدار ته ورته هغه کې انصاف الله جل جلاله وی تاسو چې د عدل او انصاف وکړئ هو اقرب للتقوى عدل او انصاف چې دی دا پرهیزګارۍ ته نږدې دی پرهیزګاري وایي چې د الله پاک نه ویره په هر یو شي الله پاک داسې حاضر ګڼل کأنک تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراک الهي العالمین داسې ګڼل چې دا الهي العالمین هم سیده مخامخ ګوري الله رسول صلی الله علیه وسلم اتقوا الله حيثما كنت ویریږئ د الله نه چې په هر ځای کې یاستئ که د سړک په سر باندې روان یې د الله نه ویریږه او که په کور کې ناست د الله نه یریږه او که په کوټه کې دننه ناست یم د الله نه یریږه او که په دوکان کې ناست یم د الله نه یریږه او که په ګاډي کې ناست یم د الله نه یریږه عدل او انصاف کوه ظلم مه کوه په چا باندې الله وی واتقوا الله د الله نه ویریږئ ان الله خبیر بما تعملون الهي العالمین په هغه شي باندې خبردار دی چې کوم شیان ستاسو په دې سینه کې تېرېږي چې کوم شیان ستاسو په دې زړه کې دي د هغه شي هر یو شي نه الله پاک خبردار دی که یو سړی وایي چې زه د کوټې په کونج کې ناست یم زه الهي العالمین نعوذ بالله دلته ما نه ګوري زه به چې څه کوم خو دا غلطه خبره الله وی ان الله خبیر بما تعملون الهي العالمین خبردار دی په هغه څه چې تاسو یې کوئ هغه مو که په زړه کې کېږي او که په خوله یې ووایئ په هر یو شي باندې الله پاک خبردار دی محترم حاضرین د دې آیات باندې ابن کثیر وی دې کې درې شیان اعدلوا اقرب للتقوى والشهداء بالقسط همیش په چې دی رښتیا وي همیش په د حق طرفداري کې که د سر دې کوڅېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي قول الحق ولو كان مر حق وایه اگر که هر څومره تریخي په دې دنیا کې پخېدی شي که مسجد چپېړه به وخوري ما تاخذ خوب نبی علیه الصلاة والسلام نه زیات دی چې د هغې پاڼې مبارکې د وینو نه ډکېږي خلک یې پکې ګوري خلک یې په مانځه باندې ولاړ دی لرې نه دی شکمبر دا ډکه د میډیا په هغې باندې ورچي ته بخې که پیغمبر علیه السلام بخې که دا زما ستا بدن د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د بدن نه ډېر ښه بدن که دا زما ستا اندامونه د پیغمبر د اندامونه نه ښه اندامونه دي د پیغمبر په اندامونو باندې خلک مردار نه دی ورغورځوي د پیغمبر اندامونه چې خلک چې دی پوتې ګوري هغه حق ویل حق یې نه پرېښودی که صاحب ته پلار ته وویلې قل الحق ولو کان مره د هر چا په حق په مقابل کې هغې حق خبره کوله حق وایي که همیش په سر وځي وایي خالد ته هم سترګې روښانه
کدی دنیا کې چې په سر څخه خبرې وکړي ته د لوی خالق په مخ کې خبرو جوړي د لوی خالق ته بدی دغه زړه پاکي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د عائشہ رضی الله عنها روایت ده هغه ان قريش اهمهم امر في شأن المرأة المخزومية التي سرقت وقالوا ومن يكلم رسول الله فقالوا ومن يفتري عليه الا اسامه رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارک وخت د بني مخزوم د قبيله یو خزه واغې غلا کړې عائشہ رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت د بني مخزوم د قبيله یو خزه واغې غلا کړې دا هغه چې د هغه وخت کې عزت د زموږ استاد په وطن کې خلک ورته ملکان وي دا د پلانکی ملک زوی دی نو هغه داسې یو عزتمن غوندې خلک وایي دې ښځې خو اوس غلا کړې دې سره به څنګه چل کېږي دا ټول راجمع شو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام اوس څوک خبرې چې دې ښځې غلا کړې نو اسامه بن زید یو صحابي و دې ټول په دې مشوره وکړه چې دا اسامه به ورولي و پیغمبر علیه الصلاه والسلام او ورته به وایي چې پلانکې ښځې غلا کړې دې څنګه چل کړو معافې کړه چې کله اسامه ورغی نبی علیه الصلاه والسلام ته ویل چې پلانکې ښځې غلا کړې څنګه چل ورسره کېږي حد به جاري کې او کفري او خو د اشراف د قریش عزتمند خلکو نه ده رسول الله مبارک ورته فرمایي اتشتروا في حد من حدود الله وتدخل په قانون کې چې د شفاعت غواړي د خدای په خبر راوړل د خپل دي کېدم او دا چې عزتمند هغه څوک دی چې د رب په مخ کې عزت مني ما هم دا په عزت مني هغه سړی عزتمند دی چې کوم سړی د الله کتاب عزت کوي څوک د الله د حدودو عزت کوي څوک د پیغمبر د حدیثو عزت کوي هغه عزتمند دی یو سړی د الله په حدود د خپل دی کوي ما هغه ته دسی ولر وربه خبر وربه جواب ورکړي چې لوی خالص سره مخامخ شي بیا دې نه کارځه پکاريږي او نه دې فرضه پکاريږي او نه دې بل څه پکاريږي او نه دې بل بیا خپل عمل پکاريږي بیا ورته جواب ورکړي چې دا د رئیس افزوی د رئیس افزوی که په سر مذهب ناروا یو هغه خبره کوي خو د یو غریب سړي زوی په حال د خپل دوکان نه نیولې د سر کې اختار پورې نه دی حاجي دا پر شکی راغلی بې عقل هغه بې عقل دی ځکه هغه غریب دی خو د رئیس زوی چې خر یې هغه ته هېڅ پروا نه کوي هغه هوښیار دی د لوی خالي سره چې مخامخ شي هغې ته ووایي چې دا د رئیس زوی رسول الله صلى الله عليه وسلم أتشفع في حد من حدود الله تدلوي خالق وحد في شفاعته ثم قام فاختتب بمنبر ده وخوته پیغمبر علیہ السلام مبارک چې منبر ته وخوته او خطبه ویل انما اهلك الذين قبلكم واستعصنا مخکې هغه خلک هلاک شوي دي هغه خلک هلاک شوي دي انهم كانوا اذا صرف فيهم شريف تركوه چې کله به یو عزتمن سړي ظلم وکړ غلا به یې وکړله پکې هغه به پرېښود عزتمن سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه قومونه تاسو نه مخکې هلاک شوي دي کوم قومونو چې انصاف نه دی کړی پیغمبر علیه الصلاه والسلام داسې منصف انسان ما تا په خپل کور کې وراره یتیم او زوی چې داسې مهربانه په سر مذهب ملامت دي وراره نه مې وڅپېړه تېره په دا بنا نه چې دا کار دی غلط کړی بس تا زوی کړی وربشي خبر بشي هلته چې ور مخامخ شو لوی خالق سره درنه پوښتنه وکړي چې دې زوی دې دا غلط کار کړی او په دا دې وراره دې کړی چې دا په دا ناحقه دي ووهه ځکه د هغې پلار نشته یتیم ښه انصاف دی درکړي همدا وجه چې دا در په در خاورې په صحیح اول ما کې انصاف نشته بیا د نورو ټولو کې نشته د الله د احکام د خپل باندې کېږي که الله ډېر خوشحاله ناظم که مولای مګه تعلیم ماتې او دا میاخو پرېږده دې هغې مونږ وړاندې چرګانې ورکړه تاسو ورسره مخامخ شئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي چې کله دې عزتمن سړي غلا وکړله ترکوه پرېږدئ واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه چې کله به یو غریب سړي داسې کار وکړ هله له ګرامي سي دې باندې حد جاري کړي ناروا یې وکړه همدغه ناروا به دوه ورځې مخکې مالدار انسان کړي خو هېڅ خبره نشته خو که نن دې غریب په مالدار حد جاري نه شي په غریب جاري کړي غریب نبی علیہ السلام چې کوم قوم دغه کارونه کوي اهلك الذين قبلكم دا ټول به خدای پاک نشي هلاک او ګوري په دې خپل سترګو لیدلي
چې دا ټول ځوانان چې دا ګورو په خپلو سترګو ګوري چې څوک ظلم وکړي لږ وخوسته خدای پاک چې دی دې دنیا ته شرم او د خدای پاک ایمان په نعمت شرف پې کړی شوي الهي العالمین وایي زما نیوانه ډېره سخته ده د رب د نیوانه د الهي العالمین موږ او تاسو ټول وساتي النبي عليه السلام يقول لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يداها وفاطمة رضي الله عنها هذا پیغمبر عليه السلام مبارك دودا علي رضي الله عنه بيبيدا هغه وي فاطمه ما کړل ما بل اوسه چې وڅړي دي ته انصاف دا او چې خپل لوري غلا وکړي هغه وی کچیر ته زما دی وی پر قسم وی ک فاطمه چې تغلا کړه ما باندې دین لاسونه وڅړي زما اوسه بچی چې غلا وکړي په سر علاج راغلی شو بیا فری بچی ښه کار دی او که د پردي بچي غلا وکړه په کلي کې یو غریب سړي غلا وکړله ټیم وهي زیم وهم کنځام پرې پاسه کوه دې مټ یادو پلار مټ یادو او بیا ورته دا بې تبلکه بې تعلیمه لوی شوی دی ویزه خیر دی غریب دی ملامت اله دا ابي هريره رضي الله عنه روایت دا فرمایي كان لرجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم د نبی عليه الصلاه والسلام باندې یو يهودي حق یو کافر حق یو خو ورته ورکړي یو کله نه راغی پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک باندې سلام واچو خو ډیر بوسه ته ګوره د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک عادت ته وګورئ هغه وسیلې ته وګورئ دا هغه اخلاق مبارک ته وګورئ دا یو ملي راغی د پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې چې بوسه دی اوس ورته ورکړي نو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره په دې وخت عمر رضی الله عنه ناش د عمر رضی الله عنه شان شوکت په دنیا ته معلوم دی تاریخ باندې باندې لیکي د چا څخه جلیل القدر صحابي او جلیل القدر خلیفہ نو هغه ورته وایي چې په ورجی چې مدا سره وایي د خپلان دي هغه ورته نه پام کوي چې دا کار وکړي وان لصاحب الحق مقالا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وایي چې د دې سړي په ما باندې حق دی چې ویل دا حقیقت انصاف ته ګور عدل ته ګور کوس یو سړی ما ته قرض راکړي خپل قرض د نبی ته غواړي د شي په څو شي ورته ورنه خیر سره کړی پدې کړی لاس ته کوم پیسې درځي پدې درځي وکړو کته مسلمان ته دا ډیره حق لري د په مقابل کې امیش د خو په مقابل کې امیش انصاف بدای نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه کافر به حق راغی ډیر په سم ورته ډیر خبرې وکړي عمر د نن ورته وایي چې ورجی شمه هغه ورته دا انصاف دی چې تاسو ورجی دا نه انصافي دي ته دا په دین کې نشته دا چې په یو مذهب کې روانه ده خو زموږ استاد د افغانستان په مذهب کې بیخي روانه هغه ته همیش مظلوم ټاکېدل او ظالم هغه ته خدای په قدرت ورکړ رسول النبي عليه السلام ورته ان لصاحب الحق مقالا د دې سړي چې څو ویل دا حق ویل دی په ما باندې حق دی وې دې ته یو مخ واخلي او چاند دې په عمر کې برابرې چې په یو کلن وکړ هغه ورته یو کلن خلشته وڅنګه وکړو یو کلن هو خمشته هغه ورته نبی عليه الصلاه والسلام مبارک ورته څوي صحابه ورته ان لا نجد الا سنه وخيرا من سنه وی موږ خو چې د بازار کې وګرځېدل وي د شي خو پیدا نه کړ چې د دې دوه سر مشاوي په همیش چې ګورو د دې دوه نازل د بازار مخې خیم دي چوربین دي وخلیم هغه نبی عليه السلام مبارک ورته څو هغه ورته فرمایي قال فاشتروه فاعطوه اياه وای خلای ورته ورګه ورته خو ورته واخلي من خيركم او من خير احسنكم قضاء وی مسلمان او دا انسان چې دی او هر انسان څنګه دا غنه هر انسان چې سره خو وکړ هغه خو ته په خاطر کې باندې راځي د سی ورته وکړ چې چاند ورته خو وسره د سینه چې هغه سره کړی او د خو په مقابل کې سبا ورته د کور په مخ کې د شخصه چولې چې دې ځنه فراوانه لري اما هغه د مکه د مشرکانو په دغه عادت ورسره نبی علیہ السلام مبارک الہی العالمین دی دنیا تر علی گلو خلق ته انصاف خوي
نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم انصاف په هغه 1400 کاله مخکې کړی نن د یورپیانو تاریخ او د اسیا د خلکو تاریخ د هغې په انصاف باندې ډک دی دا نن چې دا دومره دا کافر مسلمانېږي او دې دین ته داخلېږي دا د هغې د کتابونه د هغې د انصاف د خپل او د پردي سره او د یهودي او د مسلمان سره څنګه انصاف کړی هماغه وجه چې دا غټ غټ خلک دا پروفیسران چې مسلمانېږي دا خو زما ستا په ایمان مسلمانېږي زما ستا شکل ته خو چې ګوري چې مهربانه مسلمان خو کافر خو مسلمانېږي چې عمل د موږ وي هغه مسلمان وي چې توبه وي مسلمان په ځای د دې چې زما ستا د عدالت او انصاف نه نور خلک متاثره شي خلک نفرت کوي چې ویې ګوري دا وکړه حضرت دې شو او څوک به یې منع نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو خبر کړو راغی خپل وکړه دې په ډیر بدو الفاظ سره وختله نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ورته چې څه ورته شو هغه ورته چې پام کوي دا انصاف نه دی خوب نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دې انصاف والا انسان خوب نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خلکو په دې کوي چې هغه ورته دعا کوله خلکو ورته کنځا کوله دې ورته مغفرت الله نه ما تا ته چې څه شو وګورې تیګم په ځای نه مخې راځي في بل حديث كده ابن حجار سلمين روايته انه كان اليهوديا عليه 4 درهم فاستعد عليه فقال يا محمد ان لي على هذا 4 درهم يوم صحابي ده يهودي بيتصرف درهم کله ورته دا صحابي راغی پیغمبر علیه السلام ته چې دې سړی کومه باندې څلور دا يهودي راغی ورته وایي چې دې سړی باندې مې څلور درهم دینه راکړي پیغمبر علیه السلام دې شکایت وکړ هغه ورته ورکا اعطي حقه حق ورکړه دې سړی انصاف ته ګوره خو نبی علیه السلام انصاف ته ګوره چې څه نو هغه ورته وایي چې نشته دا الله رسول الله کرا سره نشته سره هغه بیا ورته وایي چې ورته دې حق هغه صحابي ورته چې ما څنګه نشته دی نبی علیہ السلام په درې مر باندې ورته وایي چې ورکړه دې حق ورکړه هغه صحابي ورته وایي زما دا فکر چې موږ به ته خیبر جنګ ته ولېږي ته به غنیمت واخلو او غنیمت مې چې راوړو هغه به زکات کړي به دې دا 4 درهم خلاص کړو او دومره پاګړې والي او دغسې غټه ښایسته کورتۍ اغوستې ولګوله نو نبی علیہ السلام ورته وایي ښه راځه چې بودسې دا سړی دا صحابي د لاس نه ونیو په ازار دی بوته او د دې دا د سر پګړۍ راښکته کړه ورته ویلې چې څوک دا پګړۍ اخلي او دغه کورتۍ د دې اخلي یو سړي چې نه په 4 درهمه واغسته دواړه چې په 4 درهمه واغسته او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مبارک هغه پیسې هغه یهودي ته ورکړې دا دی امانت خلاص دې ته زما او ستا دومره شاملې به پرېږي د مشرق نه تر شماله پورې زموږ استاد شاملې ښکاري او دا ټولې په حرامو باندې د پردی مال خوړلی په خپل کور کې انصاف نه کړی د خپل ورور نه اخیستي د خپل ورور ځمکه هم خوړلي د خپل ورور مال ته خوري ښه ورځ به محتاج نبی علیه الصلاة والسلام حدیث شریف دی هغه وایي انصر اخاک ظالما او مظلوما د خپل ورور د ظالم طرفداري کوه او د مظلوم طرفداري کوه صحابه ورته ویل چې د مظلوم طرفداري وکړو د ظالم نه به خلاص شو انصاف وکړو خو د ظالم څخه طرفداري کوي وایي د ظالم طرفداري به په دې طریقه باندې کوي چې دا ظالم د لاسونه کلک ونیسي ورته ویل ظلم مه کوه دا ناروا باندې روان زما ستا په مخ کې 15,000 ناروا کارونه کېږي خوشحاله فخر پرې کوو چې دا پلانکي صحیح دې سړي چې ښه سم صحیح کار محترم حاضرین خبر ډېرې دي او الهي العالمین زموږ او ستاسو کې هغه انصاف پیدا کړي چې کوم انصاف صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورکوده او الهي العالمین د خوب نبی علیه الصلاه والسلام د حدیثونو باندې عمل توفیق موږ تاسو ته رانصیب کړي الهي العالمین د کتاب احکام زموږ د ژوند احکام وګرځي د پیغمبر طریقې زموږ د ژوند طریقې وګرځي الهي العالمین ما ته تاسو ته او ټول دوستانو مسلمانانو حاضر او غایب ته څوک چې مریضان یې هغه د شفا نصیب کړي څوک چې قرضداران یې هغه د قرض نه خلاص کړي او الهي العالمین دا راغلي مجلس خلک پروردګاره د دوی په زړونو کې څه کارمان نه دي د دوی د ماشومانو په زړونو کې څه ارمان نه دي الهه د دوی په زنانه په زړونو کې څه ارمان نه دي پروردګاره دې خپل غیب او خزانه ورکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
چیکاوی د عزت او زینت فیصلې غواړو موږ ترېنه تل د رحمت فیصلې غواړو موږ ترېنه تل د رحمت فیصلې په مخلوق چې رحمیږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله په سنا چې شایږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله هم وطمن هم ځواکمن دی څوک نه لري سیال سرکشانو یې ولي ذلت او زوال هم وطمن هم ځواکمن دی څوک نه لري سیال سرکشانو یې ولي ذلت او زوال ستر قهار چې یادېږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله په سنا چې شایږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله نازېدل په قدرت تېرېستل دي د ځان نه یې ته د خپل ځان نه دی ستا دا جهان نازېدل په قدرت تېرېستل دي د ځان نه یې ته د خپل ځان نه دی ستا دا جهان چې یې کوم تاویلېږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله په سنا چې شایږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله چې کوي د عزت او زینت فیصلې غواړو موږ ترېنه تل د رحمت فیصلې غواړو موږ ترېنه تل د رحمت فیصلې په مخلوق چې رحمیږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله په سنا چې شایږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله نازېدل په قدرت تېرېستل دي د ځان نه یې ته د خپل ځان نه دی ستا دا جهان نازېدل په قدرت تېرېستل دي د ځان نه یې ته د خپل ځان نه دی ستا دا جهان چې یې کوم تاویلېږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله له نظره د خلکو لوېدلی بشر سراجي دی په سترګو لیدلی بشر له نظره د خلکو لوېدلی بشر سراجي دی په سترګو لیدلی بشر چې مظلوم ته رسېږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله چې مظلوم ته رسېږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله په سنا چې شایږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله چې سجدې ورته کېږي الله دی الله الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم. طبعا محترم الله سبحانه وتعالى دسي یو نبی موږ تاسو ته راکړی دی
د دنیا چې وسمه عزتمندو دا په جهالت کې پراته وه په تیارو کې چا یمین او شمال خیر چپ طرف چا نه پېژانېدو د دغه جهالت د وجې نه الله سبحانه وتعالی دغه نبي علیه السلام موږ او تاسو ته مبعوث کړی رالېږلی زما محترمو دغه نبي علیه السلام داسې یو ښایست لرلو او داسې یو ښایستوالی لرلو حسن ابن ثابت به ویل چې واحسن منک لم تر قط عیني واحسن منک لم تلد النساء دا ستا په شان اوچت شخصیت دا اوسه پورې کوم سترګو نه دی لیدلی او دا ستا په شان اوچت شخصیت اوسه پورې کوم مور نه دی زېږولی دا د حسن ابن ثابت شعر دی زما محترمه دغه شان نبي علیه السلام ما تاسو ته الله سبحانه وتعالی رالیږلی د دغه نبي علیه السلام شان پېژندل پکار دی نبي علیه السلام دومره ښایست لرلو چې د ټولو صحابه کرامو ورسره ډېر زیات مینه محبت و یو حدیث کې راځي یو صحابي فرمایي ای د الله نبي علیه السلام زه په کور کې ناست یم خو په دغه وخت کې ته زما په دې زړه باندې راوورېږي زه کوشش دا کوم چې ستا ملاقات ته راشم خو ستا ملاقات مې نصیب نه شي نو ظننت ان النفس تخرج زه دا ګمان وکړم چې دا روح رانووتې وه دغه شان نبي علیه السلام زما محترمو چې الله سبحانه وتعالی هغه ته دومره ښایست ورکړی او دومره یو پاکوالی ورکړی دغه نبي علیه السلام 40 کاله کې نبي علیه السلام نبي شو 40 کاله نه پس 14 کاله د الله نبي علیه السلام مکه کې تېر کړل 10 کاله د الله نبي علیه السلام مدینه کې تېر کړل دا 40 کاله کې چې د الله نبي علیه السلام نبي شو په دې 40 کاله کې نبي علیه السلام یو ښایسته زندګي تېره کړې وه هغه شان محفلونو کې هغه شان مجالسو کې نه دی ناست کم کې چې د الله سبحانه وتعالی د هغه د ذات د هغه د صفاتو نه خلک اړوي په هغه شان مجالسو کې د الله نبي علیه السلام ولو که نبي نه دی خو په هغه شان مجالسو کې هغه نه دی ناست نبي علیه السلام مخکې د نبوت نه په دې 40 کاله کې ښایسته محافلو کې ښایسته مجلسونو کې کېناستېدو یو حدیث کې راځي نبي علیه السلام فرمایي ما به ګډې څرولې نو په دې کې د عربو د ماخوستن نه پس به عربانو چې وو دې به د شپې ګپې شپې لګولې چې دا اوس په هر ځای کې روان دی نبي علیه السلام بل حدیث کې د دې نه منع کړي نبي علیه السلام فرمایي ما به ګډې څرولې نو ولې یو ورځ زما هم شوق رالی چې راشه دغه مجلس ته ورشه چې راشه ته هم د ماخوستن کې لږ ساعت تېر کړي نو ما دې خپل ملګري ته دا ګډې وسپارلې چې ته دا ګډې څروه زه دې محفل ته ورځم نبي علیه السلام فرمایي زه چې کله دې محفل ته ورغلم هغو چې کله دا اشعار او دا شعرونه شروع کړل دا محفل یې شروع کړو نو الله سبحانه وتعالی په دغه وخت کې په ما باندې داسې یو خوب راوستېدو چې تر سهاره پورې د هغو مجلس نه زه نیم خبر شوی چې هغو څه خبرې کړي داسې یو ښایسته فطرت داسې یو ښایسته یو صالح فطرت الله سبحانه وتعالی هغه ته ورکړی و چې یو غلط مجلس چې دا نبي هم نه دی غلط مجلس کې هغه باندې الله سبحانه وتعالی خوب راوستېدو بل یو حدیث کې راځي نبي علیه السلام فرمایي نبي علیه السلام د 15 کالو په عمر باندې ځوان و نبي علیه السلام وایي کفارو چې هغه مکې جوړوله مکه کې مشرکینو کار کوو نو دې خلکو به ورته دا ټولې کمرې او ډبرې دا په دې اوږه راوړلې نبي علیه السلام هم په دې وخت کې خدمت کوو نو العباس رضی الله عنه ورته ویلې چې دا ډبرې خو ته په دې اوږه باندې راوړې خو دا اوږه به دې خوب کړي دا خپل لنګ دی لکه خیر د غورت د ښکاره شي هغه وخت به خلکو غورت مورت ښکاره کوو ولې چې جهالت و اسلام چا نه پېژانده د اسلام پته چاته نه وه د توحید پته چاته نه وه د الله په بابا کې چا فرق نه شو کولی نو العباس رضی الله عنه ورته ویلې چې ته دې دا خپل لنګ ایلکه دا په دې اوږه باندې کېږدوه کله چې ډبرې راوړې نو ستا د اوږه به نه خوږېږي نو نبي علیه السلام چې کله د خپل لنګ ایلک و د هغه لنګ ایلکېدو په وجه باندې نبي علیه السلام باندې بېهوشي راغله ګوره نورو کسانو په خپل لنګ ایلکه و عامو خلکو بربڼ به ګرځېدل لوڅ به په بیت الله کې ګرځېدل خو نبي علیه السلام چې کله خپل دا لنګ ایلک و د هغه خپل لنګ د ایلکېدو د وجې باندې په هغه باندې بېهوشي راغله
د نبی علیه السلام ته الله سبحانه وتعالی دغه شانته یو کتاب هم ورکړی زما محترم دغه شان یو نبی علیه السلام موږ تاسو ته رالیږلی دغه شان نبی علیه السلام سره مینه کول دا فرض دی واجب دی څوک چې دغه نبی علیه السلام سره مینه نه لري یو سړی چې د خپل مشر او د خپل ملا د خپل پیر او فقیر سره مینه ساتي او د نبی علیه السلام سره مینه کمه ده دا سړی مؤمن نه دی نبی علیه السلام فرمایي لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین هغه وخت پورې یو سړی مؤمن نشي جوړېدی کوم وخت پورې چې زما سره د دې ټولو انسانانو نه د دې ټولو تر د ابوبکر صدیق او د عمر نه والا تر د قیامت ورځې پورې چې څومره انسانان راځي تر هغه پورې چې څومره انسانان دي د دې ټولو نه زیاته مینه د خپل پلار نه د خپل بچو نه د خپل ټول قوم نه زما سره مینه ونه لري دا سړی مؤمن نه دی زما محترم دغه نبی علیه السلام الله سبحانه وتعالی هغه وخت کې راولېږو کله چې دا دنیا چې وه په جهالت کې پراته وه یمین او شمال ښی او چپ طرف چا نه پېژانېدو دومره جهالت کې خلک پراته زما محترمو چې توحید او په شرک کې چا فرق نشو کولی په بابا کې او په الله کې چا فرق نشو کولی په بدعت او په سنت کې چا فرق نشو کولی دغه نبی علیه السلام الله سبحانه وتعالی راولېږو چې دا یو رحمت دی د دې ټول عالم لپاره الله سبحانه وتعالی ورته فرمایي وما ارسلناک الا رحمة للعالمین ای نبی علیه السلام ته ما دې دنیا ته لېږلی یو رحمت مې لېږلی د دې ټول عالم لپاره خو هغه هر یو مخلوقات د دې ټولو لپاره د پیرانو لپاره د انسانانو لپاره ته ما رحمت لېږلی نبی علیه السلام د دې ټولو کائناتو لپاره رحمت دی ولو که هغه هر یو مخلوق بلکې دا نبی علیه السلام دا د ملائکو لپاره هم رحمت دی جبریل علیه السلام د یو ورځ نبی علیه السلام تپوس کوي چې هل اصابک من هذه الرحمة شیء زه خو الله سبحانه وتعالی دنیا ته رحمت رالیږلی خو د دې رحمت نه تا ته کومه حصه در رسېدلې ده که نه جبریل علیه السلام ورته فرمایي چې د دې رحمت نه ما ته دا حصه را رسېدلې ده چې ستا د راتګ نه مخکې زه په خفګان حالت کې پریشانۍ غمجن حالت کې پروت وم چې داسې نه الله سبحانه وتعالی ما چېرته ګمراه نه کړي او جهنم ته مې واچوي خو چې کله الله سبحانه وتعالی تا ته قرآن درکړو نو قرآن کې الله سبحانه وتعالی زما ذکر وکړو چې انه لقول رسول کریم دا قرآن چې دی دا وینا ده د جبریل علیه السلام ذي قوة طاقت والا مخلوق مطاع چې ټول ملائک د هغه تابعداري کوي امین او امانتګر قرآن کې الله سبحانه وتعالی وایي زما هغه صفت یې وکړو نو د هغه رحمت چې دی هغه ما ته هم دا را رسېدلی دی دومره ما محترمو دغه نبي عليه الصلاة والسلام په دغه وخت کې الله سبحانه وتعالی رالیږلی چې دنیا د جهالت نه ډکه وه عمر بن الخطاب رضی الله عنه به ویل چې لا يعرف حلاوة الاسلام الا من ذاق مرارة الجاهلیه هغه سړی د اسلام په خوند باندې نه پوهېږي کوم سړی چې د جاهلیت هغه تریخوالی نه څکلی کله چې مخکې ته په شرک کې پاتې شوی نو توحید او بیا توحید ته رالې بیا به توحید وپېژنې کله چې مخکې د یو پیر ملا سره وخت شوی او بیا د نبي علیه السلام سیرت دې وکتل نو تا ته پته ولګېږي چې دا څومره هستي ده عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې کله مجلس کې ناست و نو هغه به کله په دې مجلس کې خلکو به نورې خبرې کوي عمر بن الخطاب رضی الله عنه به یو دم په ژړا شو بیا به نورې خبرې خلکو کولې عمر بن الخطاب رضی الله عنه به یو ځل په خندا سو ملګرو ورته وویل چې ته خو امیر المؤمنین یې د مسلمانانو خلیفه یې په دې مجلس کې کله خاندې کله ژاړې څوک به درباندې د لیونتوب ګمان وکړي ته دا څه کوې عمر بن الخطاب رضی الله عنه ورته فرمایي وی تاسو په دې باندې هم پریشانه کېږئ زه خاندم په دې وجه باندې چې دا نبي علیه السلام مخکې نه وی راغلی دا نبي علیه السلام اوس نه وی راغلی نو موږ به څومره په جهالت کې پراته وی ویل خاندم په دې باندې چې موږ په سفر باندې ووتو د کجورو نه به بابا جوړ کړو هغه ته به مې سجدې لګولې کله به چې کجورې خلاصې شي هغه بابا ته به ولګېدو عمر بن الخطاب رضی الله عنه فرمایي وایي زه یو سفر باندې تلم ما په کور کې کجورو نه یو بابا جوړ کړو نو هغه مې د ځان سره ویوړو هلته چې خوراک را سره خلاص شو خوراک چې را سره خلاص شو نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه فرمایي چې زه بل څه شی خو د خوراک نه خو دا یو بابا را سره د کجورو نه م جوړ کړی نو اول د یو لاس ته ولګېدم دا یو لاس مې وله وخوړو بیا د بل لاس ته بیا مې ټول وخوړو نو ویل خاندم په دې باندې چې هغه شی چې
موږ یې خورو هغه ته ما ته سجده م لګوو نو ویل دا نبي علیه السلام چې نه وی راغلی نو په دغه جهالت کې اوسه پورې پراته وی نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه ویل چې لا يعرف حلاوة الاسلام الا من ذاق مرارة الجاهلیه هغه سړی د اسلام په خوند باندې نه پوهېږي چې د جاهلیت هغه تریخوالی نه څکلی او ویل جاړم په دې باندې چې موږ خپلې لوڼه هغه خښولې عمر بن الخطاب رضی الله عنه فرمایي یو سفر باندې تللی وم کور ته چې رالم خپله لور مې وه هغه غاټه شوې وه نو ویل ما ته د جهالت د غیرت چې و هغه ما ته مخې ته ودرېدو چې دا څنګه زما په دې کور کې ګرځي عمر بن الخطاب رضی الله عنه وایي ما د خپله لور د ځان سره ملګرې کړه او کوداله بېلچه مې واخېستې ده او یو ځای ته لاړم یو شړې ته لاړم هلته چې کله ما قبر ایستو د دې د ښخولو لپاره نو ول دا خاوره چې وي دا دوړه چې وه دا به زما په دې ږیره باندې لګېدله او دې لور به مې دا خاوره درې کوله چې بابا ستا په دې ږیره کې خاوره ده نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه فرمایي چې کله ما دا خاوره دا قبر کله وکنستېدو نو دې لور به مې بار بار ویلي چې دا بابا ته دا څه شی جوړې نو عمر بن الخطاب رضی الله عنه فرمایي چې ما کله دا قبر تیار کړو دا خپله لور مې ورښکته کړله او دا خاورې پرې مې راواچولې او هغه په ژړا شول هغه د ژړا حالت ما ته راپه یادېږي ځکه ژاړم چې دا څومره په جهالت کې پراته دا څومره یمین او شمال خیر چپ طرف چاره پېژانېدو توحید او شرک چا فرق نشو کې دا نبی علیه السلام چې نه وی راغلی نو دغه جهالت یو ما ته اوسه پورې پراته وی زما محترمه دغه نبی علیه السلام سره مینه کول دا ایمان دی یو سړی چې دغه نبی علیه السلام سره مینه نه لري دا سړی مؤمن نه دی ولو که هغه د ورځې 10 لمونځونه کوي که 20 لمونځونه کوي که 30 لمونځونه کوي خو د نبي علیه السلام سره چې مینه نه ساتي دا سړی مؤمن نه دی یو سړی چې د خپل پیر او ملا او د خپل فقیر سره مینه د نبي علیه السلام نه ډېره ده د هغه سړی د نبي علیه السلام فتوا دا ده چې لا یؤمن احدکم هغه وخته پورې مؤمن نشي جوړېدی چې د نبي علیه السلام سره د مینه د دې ټولو انسانانو نه زیاته نه وي زما محترمه دغه نبی علیه السلام سره مینه کول پکار دي الله سبحانه وتعالی دې دغه نبی علیه السلام سره زما او ستا مینه محبت پیدا کړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته په قرآن او سنت باندې بصیرت را نصیب کړي اقول قولي هذا واستغفر الله وی خو ته هغه د يهودانو مشر غالب ته عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته وی ګوره وی سره د دومره علم دی زمونږ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ګستاخي وکړه د هغه بېعزتي دې وکړه په ډک مجلس کې دې د صحابه کرامو هغه ته څومره تیزې تیزې خبرې وکړې دومره علم سره د یهودي ورته وویلې چې ما په خپل کتاب کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول صفات کتلي وو هغه ما مطالعه کړي سوا د دې 2 صفاتونه چې هغه ما په دې کې وسولیدل چې یو د سره څومره یو سړی د جاهلت کارو کې نو دا به د جاهلت جواب په جاهلت سره نه ورکوي او یو چې دی څومره غوسه وي نو دی به د صبر نه کار اخلي ګوره اخلاقو ته نو د یهودي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته ویل ته راځه ما سره لاړ شه زما په اسلام ګواه شه لاړ هلته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مجلس کې کېناست کلمه یې ویلې مسلمان عزت نه الله رب العزت دې هغه شان اخلاق موږ او تاسو ته نصیب کړي نن د مشر احترام د مشر عزت په کشر کې نشته په مشرانو کې د کشرانو دپاره عزتمندو هغه رحم نشته دین ته شا کول په غلط مجلسو کې ناسته دا د غلا ټګي کول دا د مسلمان کار آیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې څومره وخت تیر کړی په دنیا کې هغه موږ او تاسو ته دا ویلو چې تاسو داسې یو کار وکړئ چې مثال هغه کافر نفرت وکړي هغه ویل چې تاسو داسې یو کار وکړئ چې یو کافر ایمان راوړي ستاسو د اخلاقو په بدل ستاسو اخلاق ته وګورئ چې وګوره دا مسلمان دی څومره ښه اخلاق دي څومره ښه کردار یې دی
نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به عزتمند د هغه په اخلاق باندې کافران مسلمانان کېدل او نن دور کې د مسلمان د اخلاقو نه عزتمندو یو مسلمان نفرت کوي ډېر د افسوس خبره ده نو چونکې وخت هم کم دی الله رب العزت دی زمونږ او ستاسو هغه رستني څومره ګناهونه بد اخلاقي چې کړي الله رب العزت دې موږ او تاسو ته د هغه معافي وکړي او په آینده کې دې الله رب العزت زمونږ او ستاسو د زړه نه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره مینه او محبت پیدا کی او دا هغه د اخلاق دی الله رب العزت زمونږه دا هغه د اخلاق مطابق دی الله رب العزت عزتمند زمونږه او تاسو اخلاق وکړي واخر دعوانا الحمدلله